السلام علیکم قدرمنو کتونکو، زه حمید الله ډبروال او راسره میلمانه ملګري ګران ملګری ریاض تنها راسه ناست دی. ډېره زمانه پس په لاس راغلی دی. غواړم چې د هغې نه څه شعرونه ریکارډ کړم او تاسو ته یې واورم او تاسو ترې خوندونه واخلئ. د ریاض تنها صاحب د شعر نه مخکې به د هغه سره د هغه په ژوند او د هغه په ادب باندې څو خبرې کوو. ریاض تنها صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی. مننه، خدای م قدر وکړه. ریاض تنها صاحب که راته ووایې چې د شعر او شاعرۍ سره د کله نه مخته او څنګه د ادب دنیا ته راغلی؟ نو دا خو چونکې زما شوق هم و، حالات هم څه داسې رنګ کې و چې زه په شعر باندې مجبوره کړلم او تقریبا زه دریم کلاس کې وم، اوس هغه سیکنډ ایئر شروع دی چې د هغه ټایم نه زه شاعري کوم. حالات داسې و چې زه په شعر باندې مجبوره کړم، د شعر کومه لاره د هغې په ما باندې خپله کړله. ډېره ښه ده، ډېره مننه. شعر به درنه اورم په خپلو څو شعرونو باندې چې ژوند به درته لار ښایي زه د غاره ووتې، ژوند به درته لار ښایي زه د غاره ووتې، زه د کلي غړی شوې زه د ښاره ووتې، هسې مسخره کوم اوس په ما ښه نه لګي، لاړې اشنا شیخ شولې زه د کاره ووتې. که خپل غزل د اورېدونکو سره شریک کوي یا خپل شعر شریک کوي. مننه، ډېره مننه. د ټولو اول که ستاسو اجازت وي یوه ټپاییزه به ووایم چې د خندا شین په کټ کې کینی، د ویرې سپین په کټ کې کینی، ګل ماجبین په کټ کې کینی، چې دوه مین په کټ کې کینی، پیاړ مې پې سستې کوي چې غاړه غړی شینه. مننه. د غزل څه شعرونه دي چې په یو نظر به زړه وړو جادوګرې د هغې وي، په یو نظر به زړه وړو جادوګرې د هغې وي، خو مارې غټې سترګې زورورې د هغې وي. زه تږی د الفت د یو نظر د ښکلو منځ کې، زه تږی د الفت د یو نظر د ښکلو منځ کې، بیا هم په وچو شونډو مې سندرې د هغې وي. څه لږه سرمایه وه خو ما خپل ژوندون پې تېر کو، څه لږه سرمایه وه خو ما خپل ژوندون پې تېر کو، د زړه په کنډر کور کې مې خبرې د هغې وي. او ما وسکلې خو مړ نه شوم چینه کې ورسه ناسوم، ما وسکلې خو مړ نه شوم چینه کې ورسه ناسوم، په سپینو سپینو لپو کې جوورې د هغې وي. مننه. ما وسکلې خو مړ نه شوم چینه کې ورسه ناسوم، په سپینو سپینو لپو کې جوورې د هغې وي. او په جیب کې در سره به وي تنها که درته یاد شي، په جیب کې در سره به وي تنها که درته یاد شي، بې شانه ډېرې خوښې چې ګورګورې د هغې وي. مننه، ډېره مننه. تنها صاحب که یو بل غزل هم را سره شریک کوي نو ډېر به ښه شي. د بل غزل شعرونه څه داسې دي چې بیا ځمه بې دیدن ګیله مې خپل تندي ته کومه. مننه. بیا ځمه بې دیدن ګیله مې خپل تندي ته کومه، په خندنو سترګو خبرې اسویلي ته کومه. او پیغلو منګي په سر کړه زی توره تیاره خوره شوه، پیغلو منګي په سر کړه زی توره تیاره خوره شوه، زه په ګودر کې انتظار د لیوني ته کومه. او دا ځان له خپل منزل لټۍ څومره په تته رڼا، دا ځان له خپل منزل لټۍ څومره په تته رڼا، خیال زما قام ته شي چې پام ور ورکي ته کومه. او چرته بوسه مې ترې اخیستې وه چې نه ورځمه، چرته بوسه مې ترې اخیستې وه چې نه ورځمه، وښي راځګندې خبره مې داجي ته کومه. مننه. چرته بوسه مې ترې اخیستې وه چې نه ورځمه، وښي راځګندې خبره مې داجي ته کومه.